بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدر منو کتن کو دا مالکن ٹی وی سرا زغا جی احمد تاستا دا ضلع شانگلی دا علاقہ کس کانا نا ہر کلے ما کتن کو دا وقت زپ یو پیٹرول پمپ کی موجود ہے ما دا تیرو سلور رزونا پورا پا ضلع شانگلی کی چی سمرا پیٹرول پمپ دی پاگی کی دا پیٹرول و فقدان راغلے دے او کم ڈرائیور حضرات چی دی یا مقامی خلق چی دی اگو تا دیر زیاد ستونزی دی مشکلات دی دا وقت را سرا یو مشر موجود دے دا غنا با پختنی لرو چی دا پیٹرول پمپ کی چی دا تیل و فقدان راغلے دا غید وجنا عام ولس تا سمرا مشکلات دی. اسلام علیکم سر. سب ویلغواڑی سلور مرز دا پیٹرول پمپ چی دی آگا تیل خالی دی گاڑی راضی دلتا کہ لیرون نوالاڑی گھنٹو انتظار کرے میں دوسری وجہ سے جو کہ پیٹرول لاشی میں بیا وہ تلون نوالاڑی بس آگا فوراً سو گھنٹہ کے ختم سے بیا خلق سلیکن نہ کوئی سال جواب کوئی سے مال لاغل لے گئے ہوں مہینہ نشتے شاید دار تو ہے چی دا لاک ڈاؤن نا کہ یو طرف تو منگا خبر ہو کن خلق دیر جات متاثر شوئے دے دو میاشتو دا لگاتار لاک ڈاؤن نا خوبل طرف تا پیٹرول پا پیٹرول چیدی آگا ارزان شو دی خودل تا کی دیر جات مسائل دی پا یو پیٹرول پم کن تیر نشتا پا دی اولا با منتخب ممبرات او انتظامیان آگا سم مطابق دیر تا دا آوازون تا سور ہے چاری رازی پا لینو کی بوتل خلق روڑی پا گینٹو گینٹو تیرا سر یو بل مرگرے موجود دے داغا نبوں پختنی لرو چی آغا دا تیلو دا فقدان پاوالا او بیا سپیشلی چی دا خلق چی دا لاک ڈاؤن نا یو طرف تا دا لاک ڈاؤن نا دیر زیاد متاثر شے دے بل طرف تا تیل خواردان شے دی خودل تا پیٹرول پمپ چی دی آغا خالی دی او کم ڈرائیور حضرات یا عام خلق چی رازی آغا خالی واپس دینو پا دی اول بنی اگوی سویل غاڑی. اسلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اول ستا شکریہ را کم اتاسو بدون سخت داغا کی راغ لے دلتا خبر ہو دا را مو خامخ دا چی زیاد تر گاڑی ولاڑ لی بل سوالیم ولاړ شتې خو دا دغه نشتی گاڑی هغه دا وی چې پیټرول نشتی پیټرول یوازې په کوس کانو ټول شانګلا کې نشتی موږ تنظیمي اله پکار دي چې پمپونه چې کیو او هر دغه چې کیو دا څه ویل کیږي چې دا یو مصنوعي بوران جوړ شوی دی جی په دې حواله سره ورته نو دا هم پکار دی حکومت لا پکار دی چې کته نه دغه کې هغه یو پیټرول ارزان کوي شتې نه نو څه دغه چې دا حکومت په طرف نه مطلب عوام ته سریلیف نه دی اس اس نه دی مطلب سره شته نو څه نه شته حکومت نه شته او کتن کو لګه څنګه چې تاسو د خلکو خبر واره دي تاسو رات تاسو واره د دوی دغه وینا دا چې یو طرف نه کد عوام چې د لاک ډاون نه متاثر شوی دی او بل طرف ته چې کم پیټرول ارزان شوی دی دا غي سمارات عام خلکو ته نه دی رسیدلی او دلته کې کز تاسو ته دا مدا وخت یې زده کوس کانا په پیټرول پمپ کې موجود یم چی مکمل طور باندې خالی دی او تاسو په فوټیجز کې وینئ چې بالکل ویران دی اکم گاڑی چې راځي نو هغه خالی واپس دی او د مقامی خلکو د انتظامیه او د حکام بالا نه دا مطالبه ده چې دلته کې دی د پیټرول پمپ ترسیل چې دا دی یقیني کړی شي ځکه چې د خلکو په مشکلات کې سنه صحه ده پورې کمی راشي. زغازی احمد تاسو نه اجازه غواړم.